ریسنٹلی خبر شوم چې منګوره کې 70 تولې سونه پټه شو او هغه غل چې د کیمرو د وجه تاسو معلوم کو ورسېد هم ولسته پیغام دا ورکوم چې چارج پر خپل وګوري چې کوم غلط شی روان دی موږ ته په ګوته کې موږ په پابند ایکشن اخلو ځکه چې نن ورکوټې شي باندې موږ ایکشن وانو په سبا ته دغه حالت زیات خراب شي او مخکې دی خلک ملکن ڈویژن کی صورت حال سے بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم قدرمن گتن کو زو سوات کیما آر پی او صاحب زما سر ولاڈ عرفان اللہ خان صاحب دا ملکن ڈویژن آر پی او خبر سر کوما اور اغلی پدی سوچے ما کنا چ پسوات کے سپیسیفیکلی بیا د دوی پ سپرویژن کی پ ملکن ڈویژن کی ډیر خخ انیشیٹیو زغستې شوې دي دا غی په اوله باندې ته پوښتنه کوم سر د ټول نوول تاسو خپل پروګرام کې هر کله ډیر مننه د تاسو د ټیم ډیر شکریا چې تاسو رااله چې موږ سه علي زلي کو چې هغه عوام ته د تاسو په بسطت سره ورسی سر دا اوس ریسنتلی ما وره د عام پبلک اپینین زرالو سیف سیټی پروجیکټ باندې تاسو ډیر ښه کار وکړو ماشاءالله دا غی سره سیکیورٹی چې کوم گیپ شو هغه تر سره د فیل شوې دي په دې ملک بری نا سیف سیټی پروجیکټ کوم څنګه چې ما اوس آغاز کو چې زمونږ اختر حیات نه لپور سیف چې کله راغلی وو هغه د آی ټی ډیر زیات فین نه هغه په ټولو ضلعو کې کمانډ اینڈ کنټرول سیستم لپاره هدایت کړو چې دا په هر ضلع کې دی اسټابلیش نو دلته په دې سواد کې موږ شو الریډی په دې کې دغه تقریبا 82 کیمرې وې پکې اوس عوام دو طرف نه پخپلا دین تر هغه چې موږ سره فائنانشل هیلپ هم کوو نو چې کوم هیلپ پر پکاري هغه کوو نو چې کوم دلته اویلیبل کې مې دي موږ په دې انټیګریټ کړي نو دې سره څنګه تاسو وې دې سره سکیورټی انوایرنمنټ هم بهتر شو ویزیبلټی ډېر مزدار شو موږ ته د ټریفک حوالے سره نه پته ولګي چې کوم کوم دي کجیشن دي نام کمانډ اینڈ کنټرول سیستم کې لایو ورو بیا سر ریسنٹلی خبر شوم چې منګوره کې 70 تولې سونه پټه شو هغه غل چې د کیمرو د وجه تاسو معلوم کو ورسېد بس هغه چونکی انډر انویسټیګیشن دی کیس نو هغه چې کلا سره ورسی هغه بیا تاسو سره په پراپر طریقې سره پریس کانفرنس کې ډیپیو سی بیا شیر کی او هیلپ ملاویږي دا ټیکنیکل سیزونه دا سی خبره امن امان په حواله په ملکن ڈویژن کې صورتحال سره امن امان په حواله سره چونکی ټورست هم دی اور زه ټول ټورست هم دا هر کلی مو ما اور دی بالکل هات ان شاء الله اخر کنټرول کړي نور زی ګونو کې کا ملک له حالت ګرځ شو دی نو دلته دا الله دې شکر دی چې دا هم موږ ته سپورټ هم ډیر زیات شامل حال دی او زموږ سکیورټی ایجنسیز چې کوم کو اپریشن د خپل مینس کې هم ډیر مزیدار دی ایکټیویټی هم ډیر مزیدار روان دی ان شاء الله تعالی خبره به د ټریفیک په حواله باندې سر لګ مونږ بریف کې تاسو کوم ماډل راوړ چې دا غي سر د منګورې دا دوم منګ شوات ته د ټولو ضلعو نه خلک راځي تر سهد اغه سټریم لاین ا د کې مونږ د سو کوچي اول مونږ په ایز ا پایلټ پروجیکټ یو روډ ټارګټ کوچ په دې باندې مونږ ګورو چې د ټریفیک مونږ څنګه ټکول شو نو سي دور مونږ په دې کې مطابق کو نو ول مونږ په کوم باندې صرف پارټیشن وکړو نو چې خلک مخته شو او هم ځان سره واغستل او هغه نه پس هغه پارټیشن مونږ کمپلیٹ کو یو ٹرن میں ورک رہے نو آج اس ٹیم لائن شو اس منگ دا سٹی سینٹر نا تکمبر بائی پاس پورے اما آگا ترس بندے آکو سلک پول نو بندے کار روان دے اغم چی کلا ٹک شی نو سنگ جسے دور سٹیم لائن شوئے دا سے بدا نو اس ٹیم لائن چینج سنگ جس تاسو دیا فیش تزر آلم مولی دا ما شاء اللہ تاسو تا ایکسس دیر آسان دے دا سی دے ٹولو زلو کی ڈی پی اوز آفیس اس تا دا آمو خل کو ایکسس آسان دیر مانا چی تاسو دے اپریشیٹ کو منگ خدمت تا پر آگلی و خدمت بکو چی سوک رازی نوزور تین چوال پبلک ڈیننگ نے اگر نپس بگن سر کری چکم ڈاک مکتے بیا کو پا مقام کم کی دیشی چکم ایمرجنسی والا یا پاگٹم کیو کو خدا اوپن ڈور پالیسی دا پٹولو زلو کے انشاءاللہ منگ انشور کو چی اوپن ڈور پالیسی بھائی آم ولست با پیغام سور کر ہم ولسته پیغام دا ورکوم چې چارج پر خپل وګوري چې کوم غلط شی روان دی موږ ته په ګوته کې موږ په پابند ایکشن اخلو ځکه چې نن ورکوټ شي باندې موږ ایکشن وانو په سبا ته دغه حالت زیات خراب شي او مخکې دی خلک د دې ملکن ډیویژن ډیر زیات کړي دي خلک زخمي نو هغه چې اوس هم کوم لګیا دي موږ سره ډیر زیات کوپریشن کوي نور به مرته پیغام دی چې کله صدا سي اکټیویټي ویني مشکوک ایکٹیویٹی میں نہیں ہوتے صرف ہوگو تک ایک بار زو چی ریا پیس ترالم نو دا دوی دا مخی نوی ماما عزیز الحق سیب تو ہوئے جی ماشاء اللہ دا آر پی او سے با پیس دروازہ کولاو دا خلق زیر آزی نو دا دیر زیادہ خوش آئین دا سر اللہ دیتا سولا نورم توفیق در کی جی دا عام علس خیال ساتھ ہے
او دا کم انیشیټیوز چې دوی اغېستې دي الله دې کړي چې دوی په خپل ټایم کې نور هم ډېر ښه ښه انیشیټیوز د عام ولس لپاره والي. امید لرم چې پروګرام به مو خوښ شوي. ستاسو نجات غواړم د الله په امان.